یوه ورځې مولای کائنات به زور وتلی دی. مولا په خپل خلافت دور کې بازار کې ګرځېدلو، خرما و بازار کې سار دی، یوه وړه بچی ولیدله ژړېده. مولا ته پوښتنه کې ویلې، ورته یې د څه مالک کنیز مالک درهم راکړي و څه خرما راوړه. دکاندار نه مو واخیستل، یو مو له خوښې نه شو و په سوي دی نه. مولا ته نه خرما راواخیسته، دکاندار ته ودرېد، چې دا وړه بچی دی چې کنیزه دی، د خرماو نه واپس واخله. هغه امام نه و پېژندلی، خلیفه یې نه و پېژندلی، رکوش ورته یې پرېږدوله، ډیکا یې ویل کړه، سوک یې ویلو مولا. مولا ورسته ودرېدو چې ورته وله بدبخته و ده پېژندلو که نه ده و پېژندلو. خلیفه وقت امیر المؤمنین علی بن ابي طالب علیهم السلام دی، هغه عظیمه هستي دی. تا جسارت څنګه وکړلو؟ دکان نه بیړې سره کوش شو، اول یې جلکې ته پیسې ویر کړلې، خرما یې تنه واخیستل، مینه یې ورسره وکړه. هغه نسته مولا ته ودرېدو، مولا ته دې مولا مو ته معافي وکړه، ما نه وې پېژندلی. ما جسارت وکړو، امام ده ورته ویي چې که غواړې زه دنه راضي شم، تا معافی ما ته مهمه نه دی، خپل اخلاق د بدل کا، خوی د بدل کا، رویه د بدل کا، اخلاقیات د ټیک کا. زه دغنې رضی کېږم تا دغ کردار نه. دای مو اهل بیت دي، دای مو دور اسلام کې امامان دي، معصومین دي، هغوی مو ته د اخلاقو دا درس راکړی دی.